Граня, зверкала до обрака канал. Зафир, сама да. Пам кава, пошве. Тарточа мангни урагали за нахарана ке. Пошвам, Джаграна. Доктора. واخ مزای کا وقار دے دوالے نونا تڑل دی گورا ماشا اے وازے دوالے نونا ماوے دلتا یوماس بات لائن دے او یمان فیلائن دے کدوار تی رو بیرشی کما مولی تیر وطن اوشی کہ ہا رمائن چاو دنا ونا کی نو پرختیا چے زما کال بخی خراب شو ماشا ولا چے زفیر ہم پکلی کے وازے پاتے شو ہا غبا موج نیمک بعد زرزان ورا سو در تھا وایم سر کا ویڑا بکا پلومڑی موٹر کے بعد مائن تھا چاو دنا بار کے او د دوائے موٹر کا سان منگو اشن اسما دا ماشا ہا غ موٹر بٹو ٹا ٹا شی ہتن نکھ نام کا از ډیر ښه ځهن لرم او دا کار زما د کنټرول لاندې دی ماشا ډاکټر چمتو یې ماشا زه چمتو یم ولا چې چمتو یم خو په رښتیا چې ته ډیر اور خطا یې کوې په رښتیا چې ته په ما ډیر فشار راوړې داسې مکوه ماشا ډاکټر څوک چې دا یا سوفیا په جمعه بری کوي هغه هم دا کسان دي زه باید ور خطا یې ونه کوم ها ښه ښکارا دا چې ته رښتیا وای ماشا سردارا دام سی بہت اس لکھن سینا فائدہ شو ماریان سما دا پوش وا صبر وکړه چې موټر خرانه دي سما ده ماشا پر اختیا چې ته په ما ډیر فشار راوړې خیر دی لکه غلای شه ډیر وخت تاسو وایم خلاص درکوې ما انت چاو دنا ورکې ډاکټر زرکوا ډاکټر زرکوا ډاکټر ماشا نه کیږي ډاکټر راک ما درک خدایا تمرا سلامات یا خدای مرا سلامت بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر دلته کسان ختم شو زه ډیر ور خطا شو مو مې وایل لکه چې ماین چاو دنا و نکړا یا ډاکټر زرکوا ظفر کلی کې आवाज ده زر حالت ز زرکوا ماشا ظفر به شرف په کمین کو ورزې دو یو له بل ملر کې ګي جعفر قماندان ته چیرته موږ په کمین کو ورزې دو دوه کسان وتښتیدل ظفر دوه کسان سخوا ته را باندې واړم چې کلی ته لاړ نشي هغه یو ولا ډاکټر یو مې وویشت خو بل لاړ را نه ورک شو ژوند دې مونږ پرېږدم نو مو پرېږدم ژوند دې مونږ پرېږدم ډاکټر ګولې مې خلاصې شوې ماشا ماشا دا له ونه را روان دی څه وکړو دا سی واژنه منډکا ماشا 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 بخانه غوانم انزل لګې دلای ماشا حق دې راته وبخه ماشا چټیات مو وای ډاکټر هغه ساوینه نه ده بیا مړ نشو ماشا ولا چې دا ښه کار وشو یا
ماشا هغه بل ځان مرګ دې زفیر خواته روان دی اخ خواته روان دی زفیر ځناورا مردار اوم دې وړاندې برازا هغه پرېږده ځناورا هغه پرېږده کنه نه په دې سر دی ولام زدا کافر مردار و ګور تا تا وایم دا څو کارونه کی کم اخلا ډاکټر پام کاوه ظفیر ونه ولې څوک ماشا څوک ما ها هغه ځنا ورته نه ګوري چې ظفیر له ځان سره الو زمي اخر دې دا څه مکاوه هاي كما قلانو بکلی تل واسلو سره د نن اکیدل معنا دی پوه شوای ته څوک زه د دې کلی مشر یم د دې کلی مسولیت زما په غاړه دی غلا شه د کلی مشر زمونږ ملګری کلی تراتلل هغه چیرته دی کم عقل ما خو درته وایم چې زه د کلی مشر یم هغه زما د اصولو نصر غنه ونه وکړه د همدې لامل ما هغه ټول ونی ول اوس مال په غره کې تازه هوا اخلي ازر کوي تاسو هم خپل واسلې وغورځوي او تسلیم شي کانه نو تاسو هم غره ته لګم کما اقلانو دا لیونه شوای په یوازې ځان له موږ سره سرزوري کوي ودرګه دا مریم ده کورانه له بها سره ده بها د جعفر له څنګه نل رکیږي د جعفر مرزان ته لور غانې خپل سر تیر ته پنکا کوي د جعفر لورونو سر تیر جوړوي هغه غولي دلی دي سردار مورې خويندوي او رونو په جعفر باور کړي وو خو سې ولیدل چې په سړول مصیبت تخته شوې دي مونږ باید یو څه وکړو مونږ باید لا غوي سره مرسته وکړو کانا نو هغه کورانه تبا کیگی لا هغی دلنه ده هغو جغرول سخت دی من بیزای اخ پل زن لگو اخ سر مخ کهو که دایشی چه هم داسی بی خو جعفر روز هم جوانده دی دا هم پده مانا دا چیز من گنده پایتا ندرسی دلی دا جعفر دا مورا خو اندونو کم آخام تا تدل کیگی من دی کرتا اجازه نشور کولی کاتړل کیږي خدای ساتون کوي دلوري خو هغه یو ویل چې ما خامته زمونږ نه کاتړل کیږي دا نه کاتړل نه دی دا یو بل کار دی دا رزالت دی ظلم دی خدای به موږ ترې وژغوري چمتو اوسئ لګرو سمول سره تیر سره نه کاتړل کیږي جعفر زویا زویا زلما ته غوښه صبر وکړه جعفر ستختم روره
دا چې له تښتېدونکو کسانو سره څه کوي تا خو ولیدل. دلته خو هیڅوک د خدای په لاره کې جنګ نه کوي. مور مې، خویندې مې، هغوی به څه وکړي؟ دلته ژوند نشم کولی، چې مړ شم ښه به وي. مکتی ویل چې والک وژنئ، موږ هغه ونشو وژلی، د همدې له امله یې بند کړي یو. هغوی موږ هم وژني. مورې، له دې ځای نه ځو. مورې، له دې ځای نه به وتښتو. ستا او د خویندو ناکامې تړي. مورې مورې، دوی څه ډول انسانان دي؟ مورې صبر وکړه. موري موري صبر وکړه. موري موري موږ مه پرېږده. صبر وکړه، داسې مه کوه. هغوی دې وژني، پوه شوې؟ مه کوه وروره، قسم په خدای چې هغوی دې وژني. داسې مه کوه وروره، وروره موږ وژني، داسې مه کوه. دننه ځو. د خدای په مرستې سره دننه ځو. ماشم، زه ځم سرداره. ډېر پام کوه. موږ دې شاته یو، مریم. چمتو اوسئ، موږ هم هلته ځو. وروره، که هغوی دې ونیسي وژني دې، پوه شوې؟ تا چې زه دلته وژل کېږم، دې نښه ده چې په تېښته کې ووژل شم. ته هم ځې؟ مه ځه وروره، هغوی دې وژني. بل څوک له ما سره ځي؟ لکوډې نه یو هلک وتښتېد، ستا خوا ته در روان دی. ودرېږه، ته چېرته ځې؟ ولېونه یې وروره. وروره، بیا داسې کار نه کوم. خیر ده، قومندان ته مه وایه. قسم خورم چې بیا داسې کار نه کوم. خیر ده وروره، خیر ده وروره، هغوی ما وژني. خیر ده وروره، هغوی ما وژني. غلی شه، مخکې شه، مخکې شه. حالا نو مخکشه، او مشکوره وروره، او مشکوره. خبرو مکوا، خدا سره سره. مخکشه، او مشکوره، مخکشه.
خیر ده ما خوشی کن خبره مکاو مخکشم مخکشم اورورا آقا ما واجنی آقا را تروسه ما شونده آقا ما واجنی آقا ما واجنی آقا را تروسه ما شونده که جعفر مولی ده سندلاس های واجنی تیر وقتا نوانا که سمده سمده ماشرا آراموسا خوش میکای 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 زمین مزگ در دارن خلقه لپارا زیاده نشتا خوشی میکنی دواشن در سایت هر آوالی خوشی شده موری رور می مواش نی کماندان سایت بطاری گا رور می مواش نی موری دا آقا دارانده سازای مارگ دا داد ٹولو تا براتوی خیر که خدایا سردار آجل دے دوام مارکا ماریا ماورم حاغا کورانی واجنی جعفر هم دلتا دے ساما دا ماریا منگ هم دوست رزو تا پام کبا زرکوی چارکات کبو دلتراشا ده خاین رو ره هم داسره کنه خیر ده رو می مواج نی غلط رو سه مشون ده واخلا ونیسا حقا خاین پسر بولا حقا خومی رو ره کنه ماتا لا خور رور مهم ندهی حقا پسر بو تا سه هم دیده دخده بندگی وای استال مور سر از دل چلند کبی استا غیرت هم داده خیر که خدای آقای پا وقت نلا رسیگی جفر اورورا اورورا خیر دیم رستا وکا اورورا سنا قادم چه مرشم سنا قادم چه مرشم اورورا در تمی بیل بیوالا بیولا بیولا کنه روزه تا پده سر ولم کم اقلا قماندانا خیر دی زمان می مواشنا خیر دی ما مواشنا خو آقوی مواشنا ما آقوی دل در وسته تولا گناه زمان دو دستی مکوا زوره کشه کسی موری تاسی قاتلانیی تاسی بیدین و بیمان ظالمان یه تاسی واشیان یه تاسی پست انسانان یه خدای دی تاسی تخبل سازا در که واشیان ظالمانو پاس کنو کم اکلی کسی موره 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 بس دی نور نو هاگوی پریک دا چه؟ برید کن کیا؟ واجنم ده پوش به ها؟ آقوی تو روسه نپوهیگی او روستا با پوشی خدا دازه جدانو ده آقوی پزای تا واجنو دایا صوفیا پا جماعت زبرید کوام که پا ما سوشی شه ماران دی واجنی بها چه؟ برید کن کیا؟ اورورا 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 چه کارا موره اورورا مامو بخا ما تازی دل تراوست نیم
وار ساده خزی خلوم رای بده خلو تورو بچانو دو باشد و سایل وکی سنگرونی شده کسی وکای حدتی دسی وکای سنگرونی شده کسی وکای سنگمای سرکمای چه؟ چه دسی کم اقلانو؟ آقای بابالا دکتر مخکشا سمده ماشا بودار ایگا سرکاوی اووزای سنگوریان با پرگده چوبلان دراشی سرکوی تاسه وکوی چه تا گوره سرکوی بیوره حالا زوانانو هاگ زناور چه ساسه شا تزان پت کرده ستاسه غنده زوانان غلبی او بیگونا انسانان پری وجنی زا هاگ زناور نیسم او دلتا اسپارم تاسه هم ترکیه تا خبل حیوات تا بیایم او خپل کورونه یو تماس پارم صبر مکوای دزه وکای کنه نو دده کاستا سابا سخته بی ماشا زوانانو آرام آسای